بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله و برکاتو په دې هلې چې بیا هم روغ جوړ خوشاله و د خبروونی سر سره اوسه قدر ملونکو همدار شي بتاسي دینی لارخونه خبرونه ل شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او ل شمشاد راډیو په ژوندۍ بڼه وري محترم لیدونکو د خبراونې ننهي موضوع د چا پی ريال ساتنې اهمیت ته ځنګړې شبخوښ پښ برتنه د همدې موضوع د تشریح لپاره سره په استودیو کې قدرمن ملمد د په هنتون استاد استاد محمد عارف مدنی صاحب را سره د کوردی ودان میچل زان سره لرو تاسو درن لیدونکې هم همدا شی وکول شي د خپرونی سرهډی کوي سراد. سي او د خپلو پښتنو جوابونه تر لاس کړي استاد توري مشه هرقدره شي مننه جناب شراز صاحب زم خپل ور سره نه کې له سلام او احترام تاسو ته د شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم مننه استاد اوس ازو پښتني خډيري کو په لمړي سر کې پدې رڼا واچوي خپله <كشف> د چاپیریال تعریف تم راځو او همدا رنګه د دا چاپیریال د ساتنی اهمیت په اسلام کې څومره ده اوذو بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قال الله تعالی والارض بعد ذلك احا اخرج منها ماءها ومرعاها والجبال ارساها متاع لكم ولانامکم وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلمون شركاء في ثلاث الماء والكلاء والنار سیرت سب دا چپیریال ساتنه دا نه تنها د سیهی نظر بلکې د دین له نظره یو ډیر بارزخت موضوع ده بله او انساني ټولني د پارا پدې باندې په اېدل او دیتہ فاملرنه دا زمونږو تاسو په سلام فرما دم ثواب ته ا علماء د چاپېریال تعریف کړی دی موهیتیزيست د وسېدو ځای یا چاپېریال په چې دا هر هغه څه چې د انسان غیر چاپېره موجود دی بله او د انسان په ژوند باندې تاثیر گزار دی اغه ته چاپیریال ولکې د چاپیریال مهم عناصر چې دي هغه درې شوې نه دي bale هوا ده وبدي او خاور ده دا په مجموع کې دي کجزيات ته ور شو نور اجزا حامل لري لکه څنګه چې د چاپیریال ساتنه د د صحت له نظره مهم عدد طب له نظر او د اجتماعي علوم له نظر د قرز د دین له نظر تر ټولو زیات ارزښ لري <applause> دي ک یو نقطه خدای راځي چې دین دا سه صد چې موافق د عقل سره ده <applause> <applause> موافق د انساني علوم سره ده زبدا سی هم چې دغه ست حقائق چې د اجتماعي علوم ماهرینو کړيدي دا هم د دین د ارشادات پرانا کیکڑی دی. ننډیر خلق چو موضوع دینی اړه کې پیدا کې حتا غیر مسلم مسلمان محققین هغه یو غ موضوع اخلي پاري باندې څو تحقیق کوي هغه پدې پیږي چې دا دین چې دا خبره کړې ده دې کې اتمان خبره شته او بلاخره چې دین د عقل متفق ده د انساني علوم مطابق ده خدای ر انسان علم ورته نه رسېږي دوی بلاخره دې ته رسېږي چې و دې کې ډیره ګټې دي نو ځکه هم بلاخره دوی په دې مجبور کیږي چې د شاپیريال ارزښت قائل شي د شاپیريال د ساتنې ارزښت دا په قران کریم کې ذکر شوه دی او په نبوي حادثه کې هم ذکر شوه دی زکه چې شاپیريال چې د سیرت سبدا په مجموعه ا دوه خبري دتلته لمړی دا د چې د شاپیريال ساتنه د د زمکه آبادی ده او د زمکه آبادی د انسان مکلفیت ده دویم دا دا چې خمب خي بادايته او انشاء الله تعالی فرمایي هو ان شاكم من الارض واستعمركم فيها الله تعالی تاسو لزمکه پیدا کړی او بیا تاسو د زمکه په آبادولو مأمور کړی یا د انسان مکلفیتونه په دنیا کې مثلا عبادت دي خلافت دي او امارات دي یعنی د زمکه آبادی او د زمکه آبادی هو به د چا پیریه ساتنه ده بله او په حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي المسلمون شرکاو فی ثلاثن الماء والکل والنار ټول مسلمانان په دریشه یونکو سره شریک دي او ب او ګیا او اور تذکرې چې په دې کې دوه شیونه یادرشهونه ذکر شیدل ټول د مهید سره تڑاول لري دا مشترک ملکیتونه دي یو په دې کې او, او بده دا د ټولو انسانانو مشترک ملکیت ده چې مشترک ملکیت دا مشترک ملکیت نسیرت سه د استفاده په کار لا چې د نور خلکو یا د نور ژوندۍ او ژوند او په زیان او په ضرر تمام نشي او هغه به همدا قجدا د چا پیریال ساتنه ده په دې اړه به نور روایتونه ستاسو ذکر کړم تفصیل دراز خوړی کاخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غوري هاورم استاژ ستوریم شه مهربانی پښتنه وکړي اړې کمپرسو استاد راځي اسلامی فرهنګ بیا د چاپريال پاره سوی سیرت صاحب کله اسلام فرهنګ او کلچر ته وګورو نو مونږه متاسفانه په وسانه یوهشت مې پیړی کې چې مونږ یو په اسلامي ټولنه باندې ترډې را حدا پوري غربي فرهنګ هجوم راوړې ده په منفیزایو کې په منفیز خلنو کې ا ماکم چې اصیل اسلامي فرهنګ دا هغه ترې راه د منګل لاس اور کړي متاسفانه د اسلام سپیشلی دین فرهنګ ته شو غوړې د صحابه او زمانې نه چراواخلې نو الته د اسلامي فرهنګ غا د اسلامي شهادت پرانا کی وی صحابه کرامو اغوی دا سیس نه کول چې زمکه تخریب شي اغوی دا سیس نه کول چې اوب الوده شي اغوی دا سیس نه کول چې اوب د حد نه زیات استعمالي اغوی زنګلون نه نه تکول اغوی وني نه تکولي بلکې وني شنه کولي اغوی دووب ډیر قوی سات نه کولا اغوی نهرونه جوړ کړي دي اغوی سندونه مو هار کړي په غا زمانہ کې په غا زمانہ کې اغوی زمکه آباد کړي ده هغه وی هر هغه څه چې انساني ټولنه ته مفيد او اقا کاري کوي مثلا امير المؤمنين عثمان ابن عفان رضی الله عنه هغه خپل مبارک لاسونه باندې لګیا وونه کې نه وله بله د کومه دنیا بادشاہ به با د امثال پیش کیتا ته چې خپل لاس هغه لګیا یو خپل مزمکه کې کی وونه کې نه ای <تصفح> اما دیتې دومره ارزښت څنګه چې عبادت په خپل کله کوو دائم پخپل کوو د عبادت کول خلک راغله ورتوي امیرالمومنین التى قیامت راغی او ته ونه کینې عثمان رضی الله عنه ورته فرمای چې قیامت راشي په داسې حال کې چې زده مسلمین لو جمله څه خو سم دا ډیره خبره د نسبت دی چې د مفسدین لو جمله نه وسم بارد. یعنی ونه وټی کیناول دا د مصلح خلقو کار زه کدام حرمادم سوال بله ابو دردار رضی الله عنه هغه پخپلونه کې ناول او د علي رضی الله عنه هم دا سي ورته روایت را نقل شوه دي روز ته تابعین زمونه ته تبع تابعین زمونه دا ټوله چې منغو ګورو هغه دمدې لارخونه کوي چې مسلمانانو د ابو ساتنه کړي او غوي د زنګلون ساتنه کړي دا غوي د ټولنه خار منتیقه چار اطراف باغ کې د کثافات او د چولو د غونډولو او د موحد ناپاکه کوله هیڅ راز هڅه نه دا کوي بلکې د تل <سؤال> د پاره د غوی د پاکه کول <سؤال> او د پاک ساتلو هڅه کوي مننه او استاد اړيخه اخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ زمور غاوري له څه باورې مهرباني پوښتنه وکړئ اا دي ما لا پوښتنه د مورثي نسب کارې ټولې کاري خلاصې دې ته کال کې انتخاب دي او موږ په پورته څنګه ځداران راځي مثلا چې د ریټا د فارز خلک ماته ځانګړی راځي خلاصې اوسه چې یو سوال چې دې موږ ښه راځي دې چې یو بل تختلو سوای چې بخښ الله سوای چې شادي دا موږ نه ځات نه دې ریټالر کې او پلایټ کې سره چې په دې کې څه تمونګوږي یعنی دې ته خو به کومه ګناه نه یا څه نه سره دې آلی دا تاسو بخوانده په فورم جا دوه تاسو څنګه چې راوځی او بل د دې کومه راوخه یو ځای یا د دې عبادت چې موږ کوی او دا چې موږ دا چې بیا جوړون دي یا وسلن یو مولا چې موږ جو موږ ناګاريبو نو ناګاريبو تاسو هیله باندې موږ جو څنګه خپل کار لپاره خوړی تاسو تاسو چې ویلې مخک مخک لږک سم نه راته یعنی استاذ خوازګرین راضی همداسې ده خوازګر راضی خوازګر راضی ښایي خو خلاص تاسو څنګه موږ امام سره نامه څه څه چې وشابندې ابندہ چې جوړ د چیرې لاښ تاریخ ما څه تا خلک وشابندې سمه ده خبرونه ګوره استاذ په ډیر معلومات ورکړي مخې ته ښا استاذ رازو بیا هم د چاپریال پاک ساتلو پړه بیا د مسلمانانو شریعو مسئولیتونه دي آ, سیرت صاحب مسلمانان په مجموع کې په دې مکلف دي چې د الله تعالی او د هغه پیغمبر اوامر هغه عملي الله تعالی جل جلاله په کې قرآنی کریم کې مسلمانان او تا په دې اړه له هوونه کړ په مجموع کې هر هغه څه چې الله تعالی پیدا کړی دي کړه د خاکی خور را یا د ازمکه د کوبدي ک هوا د ک زنګلون دي کالو تون ک دي مرغان حيوانات دا سچ دي زمنګه او گر شافرہ چې موجود دي او شتون لري دا ټول په حقیقت ک الله تعالی زمنګ د غټل لپاره پیدا کړی الله تعالی فرمایي قران کریم ک متاع لکم ولینامکم بلې دا چې زمکه پیدا شوه دا چې غرونه شول دا چې زمکه واړه شوه دا ټول الله فرمایي چې دا س تاسو او ستا سو دو حیوانات او ساروی د غټي د پاره نو درته موږ د غټي د پاره پیدا شوی خو زین به موږ په یو غزين به په نه به په یو مدد الله خبره ده پدې کې شک نشته ده موږ په دې مکلف یو چې د خپل چاپریال نه درسته استفاده وکړو چاپریال سیرس سپدا سده چه زمونږه دینی فعالیتونه یا عبادت او دنیوي کارې ټول د چاپریال پورې تړلي دا یې اګه ډیر لنډ او شارټ کټ خبره اعده بله چې کومنګ په ديني چارو کې موافقه غواړو که په دنیوي چارو کې بله نو دا یو پاک چاپیريالته ضرورت لري که چاپیريال پاک مونږ ولرلو نو مونږ به ټولې چارې دنیوي او خري چارې اب موافقه ابا سیم مختلارسی بله او که چاپیريال زمونږه پاک نو مونږ په دنیوي او خري ویله حاصله ناکام یو ځکه چاپیريال چې پاک نه زبیدا مثال ووایم دا جمی چې مونږ د کابل کې ګورو کان چافریال چې خرابې ته ماڅخوتن مست نه شته ویریږي بداس به هوا خرابې او چې دا سي یو اساسيت لرونکې سړې لکه ما په شکل اچ بارو ته بس نه روغه وي bale مې بیا درې هفتي پروتې په ځای باندې دا سي او <applause> دغرز او به ناپاکې چې بده وسکل سي هدي خراب شه ته خراب شو عبادت اندر ناپاک دینم درنپاتي دنیا درنپاتي مہم دا یو مثال bale دغرز کو زنګلون وني بوټي دا نوي دا اول شي نو پمو بس لابو ناراضي پمو بچالي راسي ینه دا د په مجموع کې د دې ارزښت د دې نقطې معلوماتي لشه قران کریم کې الله تعالی فرمایي ولتوبسیدو فیل ارض بعض اصلاحها mm -hmm تاسو په ځمکه کې د ځمکه د اصلاح نه روز ته پسات مکووي بله موږ د ځمکه نه او د ځمکه د شتوه عناصر واستفاده کوو دا موږ حق دی والله راکړه بله خو په دا ډول شکل تي استفاده باید وکړو چې په غو سره د نور خلقو حق تلف نشي او نور خلق ته د زیان سبب نه ګرځي ما ته خبرونه وقته دارل د عمومي لارو حقوق بل ته موجوده شی استفاده د مباحاتونه مقید د په قید د سلامتی سره د هدایت زمنګ متن بل چې د خپل حق نم استفاده وکه په بدراز شکل چې اغه دای استفاده نور ته د زیان سبب نشي من د زمکه نه او د زمکه کې کمشتن یمتون علامه ترا کړی دا غونه ګټ اخیستای شو په داسې طریقه چې نورو ته زیان سبب نشي الله تعالی موږ ته قران کریم کې ماموریت پرلای الله فرمایي هو انشأکم من الارض واستعمرکم بها الله تاسو د ځمکې نه پیدا کړ او به تاسو یې مامور کړی د غیب آبادولو باندې انسان یو مکلفیت درته امام رازی خبرو لیکلی دا تفسیری کبیر کې و چې د پارس بادشاهان چې د ډیرو عمرونو بله عمر به ډې زیات وو نوې درجه تعقیق شو چې دا ول دوی زیات عمر لري سره چې مسلمانانه نه وو په نتیجه کې معلومه شته دغه بادشاهان شو دوی د زمکه په آبادی کې کوشش کړی و ځمکه ډېره آباده کړې و نو په برخه برکت کې الله تعالی دنیوي هيواز دوی ته ورکړی چې عمره ورته زیات کړی و یعنی دا دای واز یا دا دونیوي اجر دی و هيواز دی چې الله تعالی انسان ته ورکوي چې زمکه باداباده د زمنګه مکلفیت د زموکه آبادول دي نه تخریبول <تصفح> زموکه باید دیوجر منګه چې کړه د شاپیريال ساتنه وایي دغه تاریخ داز کې و چې اغه عملیات چې د زمکه نه د سمې استفادې او د زمکه د تخریب نه مخنیوي کوي دې ته د شاپیريال ساتنه ویل کی من <تصفح> و داسې شکل زموکه نه استفاده وکړو چې ا دیکه کومشتنې متونه الله مونږ ته راکړي هغه تخریب نشي نبي كريم صلى الله عليه وسلم ذل مشترکات مونږ ته خوده لید بله لکه دا فرمایي چې مسلمانان په دری شي نو کې شریک دي باغو کې غیا ده باغو کې وبدي او پغ کې هو ورده غيام په چپریال کې موجوده ده بله چپریال کې ده دین موارد ټول شنه موجودات یا شنه بوټي ځنګلونه چې عمومي دي یا سلطاني چې مونږ ورتواي دغره از او به چې مشترک دي مونږ باید صرف خپل حق واخلئ بلچه حق تلف نکوه دا ځکه کارونه چې وبد نور د پاره تلف شي <متحدث> نو الله تعالی چې موږ مکلف کړي په دې مکلف کړي چې موږ د وبونه صحیح استفاده وکړو د <متحدث> خورینه صحیح استفاده وکړو د هوا نه د سپالې تونکو چې هغه د هوا د ککلتیا سبب شي بله ځکه چې هوا چې کل ککړه شواله نو نتیجه کې نور انسانان متذرر کی حتی ژوندۍ حیوانا جی به ټول متذرر کی او چه متذرر شل نو دا <تصفيق> <تصفيق> دا, دا, دا کار حرام دی زکه دا عمي قاعده مونږ درو چې حديث همدا چلا دوراره ولا دوراره په اسلام په اسلام کې نبې چا تذرر رسول جواز لري او نو د zarar تحمل کول جواز لري او د حقیقته نو داسي حواله د کول د حرام کار شو یا د مکه داسه استفاده چاغه اغه سره انسان د دې سبب د عمل د دې سبب شي چې زمکه خاورې اده کورچم کې وسيغو د تخریب ترپ ته ولاړ شي په دې زمکه کې چې مون ګورو په دې کې وبدي په دې کې ځنګلونه دي په دې کې حيوانات مرغان او ولتون کې دي زمنګ واستاسو مکلفیت هغه دا چې د ډیټورونه سمه استفاده وکو سمه استفاده څنګه چې توري مسولیت زمنګ د چې دین مونتا واضحه کړی دی بله په دې کې هر ا برخه بیل مکلفیت ده زمنګا مثلا زمنګا مکلفیت د خاورې په اړه کې ده چې موږ د زمکه نه داسې استفاده وکړو چې هغه تخریب نشي په دې معنی چې داسې څه کول چې هغه د زمکه د تخریب سبب شي لکه اوسنی دور کې اټومیک چاودني یا زریوي چاودني په زمکه کې د زمکه تخریب سبب کوي بله علت نور زراعت بیان کیږي دا د خلکو د پاره د امراضو سبب کیږي دا جواز نه لري د وونو زنګلون او قطاکول دا جواز نه لري ځکه دا د زمکې د تخریب سبب کیږي دې سره سیلابونو ناراضي دې سره دا د وچکالې سبب کیږي زموږ په هواټ کې ګوره وضعیت کړه وضعیت ګوري بله دا ټول د دې وجه چ موږ د زمکې نه سمه استفاده نه کوو منګه غلطه استفاده ته کوو دووبو برخه کې زموږ مس مکلفیت د جناب سره سپچی الله تعالی فرمایو جهان لامل المایکل شاین هاي هر څاله تعالی دو بوپ وسیله ژوندې کوي بله هر څينه ټول زغه ژوندې جیوي چي او دا ټول انسانانو مشتراک حق ده نو په دې برخه کې موږ دوه قسم مکلفیت لرو بله لومړی دا ده چې موږ او به پانځه مصرف کو دویم مکلفیت هم دا ده چې موږ او به ملوث یا ککړینکو هم اقتصادي وب بله او هم دسکا کو سيرل سي په دنيا کې و سدينو په 150 اوبو کې چې ده و نه 150 اوبو ترويدي يوه وازي 350 اوبو خوغيودي دسکا کو په 350 تک دو 50 اوبو مونجمي دي دي يوه 50 خوغي او مائع وبښتا پټور نه لري او راشه زمنګ خلق څومره بعد استفادتي نه کوي دخاک دوبونه شيردان خلاص کا او سنداسي به رواني دا په ییز کتاب کې روان دي او زه فکر کوم چې مونږ په هیات کې شای ته ټوټور خو گیو بزياتی زیاتی مونږ لري مزيدداري به وي دا نعمت الله مونږ ته را کړی خو دې دې استعمال طریقه سم کو دا, دا, دا توفيق هم الله راکي نن په دنیا کې چې دې دواړو بو د د ساتنې د پاکستانو مکلفیت مونږ لرو په دې ماره چوبه هته په بادد کې هم مونږ باید اندازې زیاتی استفاده وکه په یو ځل یو اندام منځل لاس منځل مخینځل پدې او داس کیږي کی. بله نو کتړې تشوשי رضا عبدالرضا لیوینځه په دړيزره ورځات د آواز نه لري <متحدث> حتی چې د سینې په غاړه ناسم زیاتوبونه سپاده نه شي کول نه لري په غاړه ناسم بله د غراس په حدیث کې راځي چې تاسو کلوبوس کلي نو په اوبو کې بیا نفس مو باسي خلينه لري کې بیا نفس وباسي ځکه دې سره وب ناپاک کیږي کغه بل سکوس کی ممکن د کوم مراد سره سره وخت وبسي د غراس سیرت سه په په دووبو په بارکه موږ د مکلفیتم لرو چې ښکاک وبو خو موږ اسکو لیکن کوم دي چې بو وی هغه باید موږ نه پاک نکو حدیث کی رازي د بوحری رضي الله انو روایت د رسول الله مبارک فرمایله بولن نه دکم فلمای دائم هیڅ څوک د تاسو نه دی بولونی کې درار دی ونکي په والاړو بو کې ان په والاړو بو کې هم باید اغه باید نه پاک نه کړی شي الله حدا داته شي د هغه نه پاکه کول د جواز نه لري چې ولانی به هملای سکه انسان به کېد شي ضرورت شي کېد شي حیوانات او ضرورت شي د غراض کوم اقتصادي زراعتي و بودی جناب سیرت صاحب اغه به کنټرول شي زما په هواټ کې متاسفانه په دې دوه اړخونو کې ډېر مشکلات دي طبقه ته لیبدې لار کوڅو کوڅې په پیپر او به سره کو نه مينځي نو علاکتاسمو کلفت ده سرکم خراب وي او سرکم خراب وي یو خو پاش کې ولیمامولي یو سرک منزللی او روزانه دا کارونه کوي دا جواز نه لري دویمه خبر دا د چي په دي زراطي بش کې زمو هيوادوال په ولایتو په اطراف او کنافو کې خپل پله پله په باغ وب کوي سیرت سيپ چترسوي کوي وي پر اپریدي بله او دا جواز نه لري دا دی ونه په حکومت ته په کار ده چې قطري سيستم هغه څنګه چې پر نړی کې دا د غړي لپاره کارو هغه وبو اتیا پیسه د وبو محرکی سیرت سه اتیا پیسه د وبو محرکی او او غټه ډیره زیاته ده اما متاسفه نه اوس مونږه ګورځ مونږ ډیر هېوادوال او بره پرې د بسنداسه رواني په خصوصه په جیمی کې په جیمی کې حضرات کوم زیکه چې یو خسی می دلته وبني زموږ په دې منته کې چې د جیمی کې وبنداسه رواني سیرت سه هم داسه رواني او دا حرام کار دی د دې غم خړ د دې کنټرول په کار دی د غرض د هواز سندونه او نیرونه د حکومتونو مکلفیت ته زمنګ یو لو یو برخه دوبو هغه نور هوا دونه تزي بله او دا کار جواز نه لري دا خو یو لو نعمت الله مون تره کړی ده د دې کنټرول ول پکار بله د دې نه کنټرول سره د دې جسمه واسوی د جسم جرم ده د جنایت ده او دا کار به مونږ ونه کو دا د وبو برخه کې زین مهمه خبره ده د غراز د ونه په برخه کې هم مون مکلفیت لږی تفصیل درازو چې په څوم مکلفي وړی کاخلو السلام علیکم ورحمت الله نورا غاز مو غا گورې اور سلام علیکم چې سر جوړ سر تخته تاسو ته سلام او سلامات تقدیمونه علیکم سلام تاسو ته ډېر مشور او مهرباني پښتنو کوي منظومه پښتنه دا ده چې یو اړخ ته ولا شي خلک خلک ته د مهرباني یا پو اوري زموږه سیاست مهرباني پښتنو کوي منظومه پښتنه دا ده چې یو مارینا د خپل خلیرا کوله چې په ناظرانی او سرجمه فرانس دتی سماده خبرونه ګوره استاذ بلې پښتن لري یو بلې پښتنه دایمه خپل مدعو د یوه انسان د شکر څرداړتۍ او خلیفم د خپل باندې چې وی شکر د صفات کې نه شکر نور کوم خپل لري سماده خبرونه ګوره او استاد په ډېره معلومات چې اوس درازو دوه ونو پاړه مسولیتونه سیرر صاحب یو مهمه برخه د چاپریال چیز منګا دا هغه ونې بوټي او زنګلون دي ونې او بوټي او زنګلون د الله تعالی یو نور نعمت موږ ته پیدا کړي او زمنګ د ګټې لپاره پیدا کړي او موږ او تاسو شرهان په دې مکلف یو چې د ونه او بوټو نه سمه استفاده وکړو دویمه مکلفیتونه زمنګ دلت دی لمړی دا د چې منګه باید غونی بوټي کینو بله دا نه تنها چې صحیح بشلري بلکې دا د دین امر دی دویمه مکلفیت هم دا چې د دې ساعتنه وک دي توبور کو او د دې د پریکول او قت کول مخنیوي وک بله په دې اړه باندې اسلامي رشادات ډیر واضح دي ډیر واضح تاسو سوچ کو چې ده یو حدیث نړیل معلوماتي دی دا حدیث انس رضی الله عنه روایت کړای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمي ان قامت الساعه وفي يد احدكم فسيله فان استطاع ان يغرسها فان ان استطاع يغرسها قبل ان يقوم فليغرسها او کثیر تستاس په لاس د خرمه يونيال. یونيالو یونيال اولت دا څو قتل چې قیامت راو رسید نو که چیرته وسا کېدل چې قیامت د قائمې دون مخک مکه داونه په ځمکه کې خخه کوي نو یې کې نه وي یعنی په دومره استراري حالاتو کې مونږ ته د دې اجازه نشته چې دا یو نیالګی دونه یو شینال ا مونږ یې سږ ورزاو ځای کو نو دا وسنګ جواز و چې شنی ونی قتاکا شنی ونی وټی وتاغیتو بمور کا وچېکا یا پاګی باندې لوبي وک دا به کوم چې جواز ولري اسلامی فرهنګ وران د تشهاره ورته شو هغه د دې د قوی ارزش موږ ته خوده لیدل ما وران وی چې نه تر ها چې د اسلامی امر د عبادت ده صدقه جاریه ده صدقه جاریه د تیم بخش ماهرین وای چې یو وونه چي ده د 250 متر مکعب اکسیجن تولیدي چې د شپارو انسانانو د ژوند لپاره کفایت کوي او یو وونه چدينو د 330 متر مکعب مزر غازونه جذبوي نو کداون نه نه مزرګه غازونه ما, باله. باله. ما ده ده او تجسبو او به ماته تنفس وکړم کچیرته دا اون نه نه نو اکسیجن مې موندل کوم چې نه شي خو زما جون خرابېږي من منګه خرابې تاوان زیانه ټول منګ تدې په دې وجه د اسلام سپیشلی دین منګه درس راکړی دی او ډیر تاکید کړي چې د ونه بوټو ساتنه وکړي ونه بوټي تاسو کې نه وي او منګ تدې امر شوی چې دا صدقه جاریه ده او داغینه که حیوانات خوراک کړي که داغینه انسانان خوراک کړي که سور ته کینی حتی هر جزنه که څوک استفاده کړي دا د انسان لپاره صدقه دی دین مونته داسې لار خونه کړي متاسفه نه زه په خبرو اخپکه گم سیراته چې دا د خار خلخو دی خبرو په ضروري نه غنی نه دوم راځي په اطراف کې زمونږ اویا پیسې د خلکو چوسیږي چې د زراعت او د بغداري سره کار د افغانستان نو مم چې د وزیراتی واد ده mm -hmm. آل تم چې ګورم کنه دوه نو بوټرو ساتنه ډیره کم کی او بډې ارزشه نه پیګریږي mm -hmm. ساتنه خوڅکه زمون په دې منطقه کې ماوکتل مونږ په خپل سرت صاحب ونيو نیالم کین اوله زین ظالمان خدانه تر سین سنان رغلی او وني د شپې په تیارینه په استفادې سره ماتې کړی او وواسه لې خ دې استاده سویل دې دی دې کومه بډې تاثیره کړو یعنی mm -hmm. ظاهراندې ته پاتم چې خلک د سيو کار کی چې دا غي زیان په خپل د ترسي کې خدای پې نه پوي پی. بله په ډیر روزاين کې من کتلې چې یو څوک راځي چې سره لږه بدیدا ونه ګوټي خطا کوي وره هاتا د ونه د غنیمه د من ورته درمن ويو درمن بله دي ته وره چې سوزي ورته چې د انسانیت انسانیت او اسلامیت خلاف کار په غالب کې جوړ ناراضي زما ګوښتل د هوادوالو نه دا چې ګورې پنیال کینول او باندې مصرف ناراضي بل خو په اطراف کې لطافت منوي رايخ لا یو ځای کې کیناو د خپل اولادونو د شمیر په تعداد مخک خلک اولادونو ډیر زیات راوړي ځکه چې یو بیا ډیر کوي نو لا قل یو یو نيال خداغي د شمیر شمیر په سر باندې کېنو کداسي وشي زمنګ په هواد کې بهر کال په میلیونو نيال زیات شي او زمنګ هواد باندې مشکل خلاصي دا و وس زمون ګډیر مشکلات چې د سیلابونو رازيده وچکالي ده د دې لوی علت دی سیره سبب داده تغیر اقلیم د اقلیم بدلون موږ ګورو کنه د دې لوی علت چې ده هغه د چاپیریال ساتنه نه ده کړی ډیر پشرفتونه ملکونه چې هغه ګلخانهي مزير غازونه تولیدي هغه داواد دا گرمیدو سبب شول هغه د وچکالي سبب شول د بی وخت سیلابونو دراتک سبب شو او بل خصوص موږ په یواد کې چې ونی زنګلون ام نشته کښتاغه خلقت کوي د نورو کې نوول لپاره کوم حسن نشته نو دا زمنګ د پاره متاسفانه چیز یانو زره ډیر نه نه استاذ بیا هم اړي کاخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږه غاوری هووړمای مېره باندې پښتنو کې خورې سلام تاسو ته مفتی شه ته سلامونه کومم وعليک السلام مېره باندې ا تاسو نو پښتنو کې مېره باندې زما سوال دا او چې دوام یې څه خبره یې چې لدوا کاوم یې عادت منځ کاوم او ساجد منځ کاوم او دوام نه کوي ښه بل په ټن فون نه لري بل په خګام دال د بخته وځیدل لپاره کومه هیڅ منځ ګوره بلہ پښتنه خو نه لری ته حاجة چې پوره کړې ټوله پرمخه هغه روخي مفصله خبرونه ګورم استاذ په ډېر معلومات ورکړي ما ختخه رازو استاذ له کس څنګه تاسو په تفصيلي لرنا واچوله چې چا په ریل ساتنه او د مسلمان مسولیتونه رازو خپل خار نه پہلو استاذ مثال یو نفر روان دی خار کې یو چیشه یو سخه یو څه کی هغه بوتلیسته گذره که پارک تلار چې استاد altitude په ځای دی چې د پارک پالنه وشی هغه خن کیږي یو څخوري هغه عمالت پريدي ارته دی د خار په نور برخو کې چې کډ چا وسا کیږي خار حتی ناول کیي صفای خلا پرې ده د ځان سره فکر کوي چې دا ما لپاره یو جواز کار ده دا کوم ګناه نه ده کوم جرم نه ده زکه خو شړوالي ورام دی د پاره د چي راشي پاکي کی په پارک پار کې د باغوانم دغه وظیفه ده چې راشي دا, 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 دا پاکي د سرک په اړه کیږي چې ښاڼر ته او چلته د شهرواله والا چې کله سرک پاکي نو د دې د فکر کوي چې خو هم د دې هم دغه وظیفه ده یعنی شرعي جرم نه ګني آیا شرعي جرم ده ا سیرا صاحب محترم د چاپریال ساتنه چې مونږ وایو نو د دې یو بخش اغا د چاپریال نکه ککلتیا یعنی کاکل مواد اضافي مواد کثافات د بيزای نه غرزول د ټول په دې کې شامل دي بله <متحدث> <متحدث> زکه چې پارځي کې کثافات غرزول دا د چاپریال د ککلتیا سبب کیږي او چاپریال چې ککل شو نو دا په ټولنه کې د امراضو د انتشار سبب کیږي او چې امراض د خلکو ته منګي چې سبب د امراض شول خلکو د پاره دا د حرام کړل بله او د حدیث هم دی یو می قاعده چې لا دوران اولا دوران رسول الله محمد خلکو ته zarar ورساو او د اسلام په چوکار کې چې ته zarar رسول نشته دا جواز نه لري د مثال په توګه یو څ زو خره یو څو خره د هغه پاکټونو او پلاستیکونو او پوشونو هغه مثلا په یاله کې ورزاو وعلیکم چوغرز اول دی سرا او برازی او جمع کی بله او به چ جمع شو دلته ما شو و نور اثر بدبوې جوړیږي جو ما ش رازي بدرزا غنه خلق هغه ما ش متذرکي بدبوې جوړیږي خلق ته امراض او سبب کیږي خلق ته ضرر ورس او او ضرر حرام دي د اسلام سپیشل دین مون ته امر کیچ ته طهور شطر ال ایمان پاکي د ایمان جزء ده نیمه ایمان ده نیمه ایمان زمن خلکو کیسه اشتبابه زمن خلکو د حدیث راخسه پزان پوره ترړلې چې پزان باندې خو غوتيو اذان خصه پاکه سوتراکه <سؤال> اما کور ناپاکه د کور ګیرچا پیره ناپاکه <سؤال> خار ناپاکه نو خوده بندو او زم بده سیوې ما سیرت سی چې ووس کزړې انسان صاف سوترا کم کنه خو زم ما کور کې ګیرچا پیره کاکلتیاوي زم د کور ګیرچا پیره ګر زم ما خار ناپاکي والله که پک زه خخ کارشم بله <سؤال> زه په خندا کارم زکه چې هغه ټول دغه تر څور لاندې راځي نو زمونږ خلکو دلته شتباړ کړي چې ځان منخي ګوتی و هي بله خو اول خو د کور کثافات هغه خلی د کور به دروازه کې اچي یا د امسایا د کور مخ کې اچي یا یو ویاله کې چې تاغه بند شي یا د سرک پمنځ کې اچي بله او دا ناروا کار دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تهيرو افنیاتکم فان اليهود لا تطهر افنيتها اي مسلمانانو تا سخه خپل کور نه پاکي بله زکه پدیکي يهود سره مخالفت ته زکه يهود خپل کور نه نه پاکي همدغه پیغمبر دي جامو حديثه نقل کړه ديکه مونته امر شوه چې کور یو کور د یو د کور ما حاول دي نه کور کور ګر چا پره چې تا حرام حرم دي نو ته تو سوچه ک سیرت سے جو چا د خپل کور دننه برخم پاک کړ او, او د کور گیر چا پیرم ام پاک دا ما وکه ست ما گاونډي تا ما وکه بله اغه هم وک عبد الواسع هم دا کار وک نو بس ټول ټول نه پاک شواله بله پاک شوکه پاک نه شمه د سیده هم متاسفانه چې دا څو زم نو کوم نو تم نه کې نو بل نه نه پاک شواله بشاروالي شته کنه شعروالي به پاکی کنه کور شعروالي خپل مکلفیت له مسولیت لري زه خپل مکلفیت لرم زمنګ په مجموع کې له اشتباه چې د دین نه نه خبرتیا <تصفح> ده یا د دین نه ناسم په هواي بله دین هم ته امر کړی دی چې ځان پاکه لباس پاکه خپل کور پاکه ماحول پاکو ساتي دا زموږ مکلفیت او مسولیت ده چې موږ د کور بهر ماحول هم پاکو oh. شاروالی بخپل کار کوي کچاته کوم انسان جرم کړي وو اغه به پکې یا چرته کسا په داني چې خدل شي راځي غوې به وړي نو تا ته خبر شي دغه کې مغردا وکنه مغ شرولې درته ویل دي بله او تی به عمل ته غورځي ته خو چې دا ویالي چې د مړه کوي د کثافات ما چوي منګه بیا م دا کار کو مه. او دا منګه ناروام نه کاری زبوس پړي کارو وایم دا کار حرام ده زکه دا خلق ته د زیان او د ضرر سبب ده باله. دا د اسلام د سپیشلي دین د بدنامۍ سبب ده یو څوک چې د کار کوي چې دین وربانې نومه بدیږي تر دې لوی مجرم د الله په نظر باندې نشته ده نو ځکه دا زموږ تکلیفات ده بله یعنی زه عجیب دادا چې د پاکي په باره کې چې څنګه د اسلام سپیشل دین تایید کړي هیز دین او ځ قانون هم نه دی کړی نن د تاسف زایداده چې غیر مسلمانان دا زمون پټي غلاکه یغودی تدریره د وجو کوي او زموږ مسلمان نه کوي ښار زکه کینهسته چې وو خوڑل چې څه وسکل په مغه مخه کې اچي بله پمغه <مخّا> مخکیا شي نسواری کی نسوار واچول پغه موټر کی ولا چی درته غځی کی در پ موټر کی <مخّا> چی د دومره کشدې محفوظ زه ته ورس اول خدای غلط کارو کو بیا د خلک مخه ناولي کول او نور حتی اثرت سے سي مسجد ناپاکه کئ زمنګ دې وټندارن چې کار کی کاریګر دي د ناپاک لباس پغه پغه لباس خپل خزه خپل مورته نو ور دي لباس بدلی د الله کورت راځي چورته ورره د لباس دی بدلاو بیا مون سرهشه mm -hmm. بیا تاسو موږ د مجد نه منا کوي د عبادت نه منا کوي بیا دوم رچ دینو فشار یو سره صبر بل طرف دی ووسره منغي واځي پاکي دته وای زما د ټولي واځوالو نه اله ادا چلوت پن اول ځان پاکو ساتي خپل لباس پاکو ساتي mm -hmm. خپل کور پاکی خپل د کور mm -hmm. ګرچا پیرام د پاکي mm -hmm. دی باندې تاسو خکر دم شریه مکلق د عبادت دا عبادت د پیغمبر امر ده توحیر و نیتکم مننه استاد اړي کاخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ استاد رضولی دین کو پختنو ته مننه شکریہ پختنه دا وای چې خوازګران راشي او موافقم <سلام> کی بیرته څه کیسه پکې پیدا شي په خیمانه ش همدارنګ ورور لپاره چېم <عليكم> چیرته لټ شو خبره چې نږدې شي چې د شمال راکی یو دم پکې یو نه یو کیسه شي قصه <قسا> خراب شي څه باید وکړو دا اولمه خبر ده چې وکړه ما غوړته عبد <ما> یو ځواب برابر کنه خدای دې مې چې وکړه ځوابم بدل شو ما وی دا لومړی خبر اشنه چې وای شي خبره برابر شي نه خلک ډیر ته ولاړی ما شاید د دوی غلس یو ګوري کنه زکه خبرت سي چې دا لیست په چاپ لار رسیديږي خو دې وڅنه ورور د پاره چا لاړ شو دغه قصه کوي او دې دا مو ویل چې کې دې حل پاره چیرته لاړ شو یعنی با ذهن کتابیزونه کېږي د هلار چاري الله اوه خو لا کېدلې وس خو لا وه نشته خو کېږي اوس پټ پد کارونه روان نو یو وازی یو دینی عالم تعالشه چې پوې وي ده ده او په دینی طریقه باندې دار مشکل حل زمو په دین کېشته ده امکان دی ولري چې د جادو کوم اثر پکې وي کوم اثر پکې وي امکان دیشته او زین تخنیکون هم د اغېره استفادہ کول پکار دي نوکه یو عالم <سؤال> تلاړ شي او به عمل <سؤال> او نیک عالم <سؤال> ته هغه برتزين لاري چاري وخي د دومره د تشويش وړ خبره نه د تشويش نه کوي ما نه به هم اړي کا خلو السلام <سؤال> علیکم ورحمت الله عبد القدیر زموږه غوړی ثوره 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 ستاره مشر ور مهربانی پښتنه وکي ا ته موري صاحب نه وکستنه لرم دا مونږ ښایم چې کولې دې کولو چې دا د سپڅې د کورټي دا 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 شوی کیدله کلمر نشطا ورسنه من سره دی ښه ښطا ورسنه من سره دی د څو حرکت یو انتقالي دی یو وزیر حرکت دی او دلته نه نه په قران کې وو چې شمس نجبي دا مرچه دا ګرځي په نه څنګه هدف دی نو خو ساينڅو د آیت په فکر کې ترني دا د پامکمولي په بلګه توزیو ورتي سلام استاد عبد القادر وایي چې سن سویچ زمکه تاویږي او د پتاویدو په صورت کې شپه او رزمند ترزي بلکې قرآن وایي چې المار ګرځي او قران کریم چې الله تعالی فرمایي چې المار خپل مدار کې ګرځي بله د المار د خپل مدار حرکت ده چې په کال کې پوره کوي هغه دیس پټه کار کوي نشته المار خو د زمکه ندیار لسلکه کار ته غړدې زمکه خو یو ورګې شایي ده بله نو د زمکه خپل حرکت دی د هغه خپل مدار کې حرکت ده کوم پټه کار سر نه لري نورغه و کی ایا ای یو نارینه خاوند یو میړل خپل خزينه د قران کریم ناظرایا یا ترجمه سره قران ویلې شي زکه خو حرکت به احترام به لري او استاذش وکنه لومړی خبر خدا ته چې کو درس نه نو وای نو مخز ته احترام پکار ده زکه چې خزې د پته احترام کوي خزې به تا ته احترام کوي متقابل احترام شو ورته وايي پات شتي اضافي خبره شي استاذ شو به امر پینې شي او نه د دې فورې ستړاونې لري دایې پرې ستاره ونلري امر نه هغه یو جدا شریچ او کاړ ده ک اوستاز یي شي کین شي د شریعت نه خلاف امر تنه شي کولای کی اون کیه قابلیت تحمل نه پات شو د شریعت په چوکاټ کې غبل خبر ده نو د کیس مشکل نشته او د سړی دی شکرباسي چي دغه ميرمندوم رپوي چي دغه نه درس ده کی د سپیداګي چرته د سپیداګي چرته او بیا چې پیدا مشي زما غند د پټورنه کې ناری ناګه نغاله کډي وروچ پختنه کړه او ته ډیر عجیب ښکارې چې وزو ځخنه څنګه درس دا کما بله نو ته درس خوچې ده دا یو مسلمان یو ورکه ده هغه چې پیدا شول هغه بش تک پکار دی نو د کی څه مشکل نشته بلکې ډیره خبره ده ډیره خبره ده چې درس ورنومې رشي او احترام چې زموږ درنه کې درنه کې د احترام مرتبو کا کوي کوم بده خو پښتنه دا وی ویواز... وی دا شکر کول ویوازې په خپل کافي کې نو څه عمل تم ضرورت شکر خپل انواع لري یو لسانی شکر, شکر آ... آ... دی یو عملی شکر دی زین دا سينماتونه دي چې هغه په لسانی شکر هم د شکر ادا کیږي خدا ټول شکر ندي ټول شکر ندي یو جز دی دا مثلا منګو بو وسکو خوراک کوو اخره کوي الحمدلله یا الحمدلله الی ذاته منا وسقر اما زین دا سیدی چاغه په عمل کې په جوارح سره شکر ادا کیږي د مثلا الله ډیر نعمتونه در کړی سیحت در کړی ده ژوندۍ در کړی کورنۍ در کړی نو دا الله شکر په عمل کې مادہ کا المنزقه ا روجاونی شه زکات ورک حج وک حلال و حرام و خیال وسه د الله د اوامر خیال وساته دا غ عملی شکر ده دي چې کوم انسان لمز نکي روجنه ني سي زکات نه وركي حج نه كي په فرضم ده او په خپل باندې ما چې شکر خدايا تاخومات ډير نعمتونه راکړي نو دا خدا داباني کوي پختو کوي چې زار دشم قربان دشم خوڅه کبره نه ونه کوي دا خداس مطلب شو مره نعمتونه درکړي الله او ته شکر ادا نه شکر خاغه زي کړه هغه د هزا او د اندامونو عملي شکر ده ال طبيغه ساده کوي مننه خدا عايشه و چې دعا منه قبل لګلمون تهجد حاجت ټولکو شیخ ورته ووای من شي اوس خو اوسه پور احتمال چې قبول شي دعا دي <محن communist> اما چې اوس دی وی چې نه قبليږي اوس به نه قبليږي بله ځکه حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی د خپل بندې توبه قبلي دعا قبلي ترسو شاجل نه یی کړی نه چا پښتنه وکړه چې اجل څنګه دا تلوار په دعا قبلي دوکي وایي مثلا چې سړی وای چې ما دې دعا وکړو قبول نه شو نه قبليږي نو اوس یې نه قبلي دا خبر دی خپل وکړه کنه نو عائشه خورته بداو امتقا دا خو گذشتره صلاوات آینده را احتیاط دا خبر خو وکړه دین دروست چي دعا کوي نو دعا به د یتمن قبليږي خو دا ټکه کلمونه کی خو ته پدې تمام مکیږي چې نن دعا وکي او ټاک سبات قبول شي پدې تمام مکیږي زکه چې د دعا د قبلي دوه صورتونه مختلف دي بله یو صورت دا ده چې اينه مغه شه چې توغ وړه قکار وش نو دومره صورت دا ده چې هغه با حکمت به یعنی سبب کې ګټه نه مصلحت بني نو الله باغز غنه قبلې الله بس تا په ګټه کار کوي هغه به نه قبلې ځکه ته پتاوان تمامي ته نه پوي او نه ته به پوي بل صورت یې دا, دا چې الله تعالی به دا غوښته په بدل کې یو مصیبت لته نه ده پکې هغه دعا به قبول نه شي خو مقابل کې یو مصیبت په تر راوانو هغه بدل نه لری او بل صورت دا چې دا دعا د اخرت لپاره ذخیره کیږي یعنی هېڅ کله د مؤمن دعا اګه عباس نزی هیڅ کله هم نه په دې <متحدث> شرط چې په پوره یقین او باور سره یو کې د مصالح اسلام دعا د فراون د علاقه باره کې سلوه کالابات قبول شو نو تاسو سبا ته انتظار مکو او دا <متحدث> اګانو ته ادامه ورکړه مننه <متحدث> استاد چې تاسو خبرونه په پښې ویل تاسو مننه کوم اګلوند کول تاسو هم موندنه چې تر دې د مراسمه تربیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرې ګو تر هغه مو پلو او مهربان عرب سپارو هر چیرې چې اسروخ جوړ خوشاله و وس لا له دې مو مننه